بسم الله الرحمن الرحیم قدر منه ویډیو وګورئ اغه نه بعد وسه خبرې بیا سره کوي دا حال ده ډې سر نه تو تو وګورئ یو رمضان ته پانډه ټیم دا او دا له بعد دا بعد آی دا وګوره دا حال ده ډې دا حضور خاطر شل چټپټی اډه پر اچ سیکر خاطر نشي da da Police ul ta pe char do jada khpal me yoroshi da was da utge na kawan kanuni karawai ko da hal ke na da wer kya jetel ko da مساویر کیا برباد کر قدر میں نے ویڈیو تو سے اوکتلا نو رمضان میاشتو اکثر حلق رجین سی و چیز کیم غریب حلق تی آغاشا ہی مزدیرہ کئی رجانی اولی و لو سے پشے مزدیرہ ہے اسے کامونی کئی اسے گاڑی چلا اسے سچار کئی مختلف قسم چارے کئی و دا اخپل بال باجتا رزیر گاٹی نو چیدہ شای حالاتی مشتو سے اخپل بچیون منے کئی نا نو یقیناً چې دغه سره د رمضان چې کوم ذکر اذکار دا تلاوت تا هغه تا مسله په اشا جوړې دی ور سره دغه غریب خلک چې کېره ته روشي بیا د خبینه کوي دا د بختور خلک غوند نه دی چې لوړ اورې خبینه کوي ول وړ شپه بیا دې نو ستوي غاب شپ لګای دا خلک لوړ اور شپه خبینه او چې پر شمای اوخري هغه نه بد منځینه او به دمس ډیره ته وزي نو دا چې مشته سي خپل بچیون باندې کوي نه نو دغه حال کې د زړه نه الله خبر وي دغه خلې نه کچره داسې شری وته یقینا نو مشته سي تر لګیدل نو الله مې چیرې معاف نو کو لہذا مش غونډه نه دا ویل کوي چې سمرا علما دي هغه د پجامتې شه دا او توي چې کوم مشکتین کړي چې سکواله دین یې ګوري نو اده په خپل بچیون ته دا وي ور سره کچېرې داسې ورینه چې دغه وری کې ورینه وي خوایندې وي هغه دغه مطلب بار شری ری د بمینه وکړې ډزای نو هغه ته د نصیحت کو نه فائدہ یا نشتا که وګوره اسراف شې رسید کی مې پیسې په بمې وډزې دوه وکړې په دغه واښې دغه منګایي دور شه دا پیسې لګېږي نو یقینا زوین چې دا خو ډیره د افسوس خبره ده کچېرې دا پیسې مشته سي یو غریب ته ورکو نو الله پاک ډیر غفور رحیم ذات ته یقینا چې د ګاټې میاشتو الله پاک ډیر سپرو کو او داسې طریقې داسې بمې ډزول یا داسې عادتینه حاصلتینه چې پابند الله نه رضا کېږي د الله من ګور نه رضا کېږي نو دا خو یقینا چې دا د مشتو سي د پورا ډیره د افسوس مقام ده لہذا ویډیو مخ شا شیار کی و غونډې چې سیک یا ګوري دا چې سمرا د هغې بچیونی هغې تداوی چې بچیونی دا مه کوه په هغه طریقه سره دی پی کو په خوړه سره دی پی کو چې بچیونی دغې سره اسراف ده بل ملګري ته بل کلیوال ته ګاونډي ته دغې نه نقصانه پېښېږي ورسره د ظلم شه دا کی سارسی لہذا چې سمرا غریبون خلک دي هغه مشتو سي ویني ریډي باندې سمرا کسان دي مشتو سي ویني لوړه ورځ مزدیرا کوي ورېژې پخلی نو که دغه خبینه وکاره یا ادغه ستشي تا نقصان وره فیر یقینا الله ور ناراضه شي امید لر ان شاء الله په میسج ته سه مالا کوي او مخشوا فاروټ کوي نه رحل کو پدا بنده چې سه کا پدا مالو کو ان شاء الله ته پیرا پیرا سو مینا ویری السلام علیکم